बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्बिरु वस्साबिरु वराबितु वत्तकुल्लाह लअल्लकुम तुफ्लिहून। परुन दर्स के मंगा सूरत खलास करो खुलासा वेलो दा आखिरी आयात की मंग वेलो छे के खुलासा द टूल सूरत का सूरत के सलोर मसले वे खुलासा द टूल सूरत दावा कस्ता सुयादी नुमा खुलासा द सूरत मुख्तलिफ नहजुन जिक्र करे हुआ यौदा नबियारा मुआद को मुख्तसरन दे सूरत के सूरह आल इमरान के सलोर मज़ामीन मक़सूदी दी तौहीद नफी द माबूदियत द गैरुल्लाह। नंबर 2 सदाकत द रसूलुल्लाह। नंबर 3 तरगीब इलल जिहाद। नंबर 4 तरगीब इलल इन्फाक। न तौहीद और रिसालत के निस्बत द खादिम और द मखदूम दे और जिहाद और इन्फाक के ताल्लुक द खादिम और द मखदूम दे। तौहीद और रिसालत के निस्बत द खादिम और द मखदूम दे। जिहाद और इन्फाक के ताल्लुक द खादिम और द मखदूम दे। न इन्फाक कवई चे जिहाद उशी और जिहाद कवई चे द पैगंबर इमदाद और कामयाबी भी और मकसद द कामयाबी तरदीद द शिरक और इशाद द तौहीद दे। नो इन्फाक कवई छे जिहादुशी द खुलासा माता तवेले वदा दो अमीर बंदियालवी रहमहुल्लाह पावाला मा वेलेवा द शेख हुसैन अली रहमहुल्लाह मुख्तसर खुलासा दा अमीर बंदियालवी रहमहुल्लाह खुलासा जिहाद कवई दा इन्फाक कवई छे जिहाद उशी और जिहाद कवई छे द पैगंबर इमदाद और कामयाबी और मकसद द कामयाबी द पैगंबर तरदीद द शिरक और इशाद द तौहीद दा द टोलो खुलासा आदा शुआ नो माता तवेलू इस बिरू देख मैं ऐसे दे रिसालत इशारा दा स्वाबिरू के पर उनमें लगोलो जिहाद इशारा दा राबितू के इन्फाक इशारा दा और वत्तकुल्लाह के इशारा दा तौहीद ता और दाद कामयाबी उसूल लअल्लकुम तुफ्लिहून। दाद कामयाबी उसूल लअल्लकुम तुफ्लिहून। न लगोन दे तवज्जो कवा पर इस्बिरू और वत्तकुल्लाह के निस्बत द खादिम और द मखदूम सदे निस्बत द खादिम और द मखदूम ने बोले तौहीद और रिसालत थी
نو نسبت د خادم او د مخدوم دے او بصوابرو ورابطو کے پدے دوارو کے تعلق د خادم او د مخدوم دے نو رابطو کوئی چھے صابرو راشی جہاد راشی او دا زکا چھے کامیابی راشی دا پیغمبر پاک دا اسبرو او دا پیغمبر کامیابی زکا چھے واتقوا اللہ دا پیغمبر کامیابی زکا چھے واتقوا اللہ تردید دا شرکشی او اشاعت دا توحیدشی زکا دا لب لباب او راز خلاصہ فضل کد کامیابی دا لعلکم تفلحون امتیازات دا سورہ آل عمران ممتاز پا دے باندے چھدے کے اصلاح دا نسوارا ہوا دا اول نواخلے ترا خیر پورے دے کے اصلاح دا نسوارا ہوا پا دے ممتازو نمبر 2 سورہ آل عمران ممتازو پا اقوال 5 دا توحید پا عبدیت دا عیسیٰ باننے ماویلو نمبر 3 آل عمران ممتازو پا 33 نقطو پا عبدیت دا عیسیٰ باننے نمبر 4 آل عمران ممتازو پا دے چرہ دیکھو پشپگ اصولو دا نصرانیت باندے نمبر 5 سورہ آل عمران ممتازو پا مناظرہ و مباحلت نسوارہ و سرا نمبر 6 سورہ آل عمران ممتازو پا قوانین دا جماعت باندے قوانین دا جماعت ذکر کول نمبر 7 آل عمران ممتازو دا صحابہ کرام پا اعلی شان او سپائی باندے آو خلبن قلاوے صحابہ پسے نچدے دا اجازت خوارجو تشتے ندا اجازت معتزلو تشتے ندا اجازت غٹ روافظو تشتے او ندا اجازت وڑو روافظو تشتے غٹ روافظ آغا سشیا ایران کی دی او سشیا گاندلتا پاکستان کی دی دا بنوائی چلا پاکستان شیعہ پاکی خدی دا ایران اغا آرامیان دی دوارا آرامیان دی او وارا روافظ چه دے نو وارا روافظ بیا بلا شہری پاکستان تر ڈک پروت دے چه اغای وی صحابہ میں یار حق ندی دے زانتا پکلا خخ نسبتونم کئی صحابہ میں یار حق وی ندی صحابہ میں یار حق دیو دا چه سوک نمانی نو دا دو خمینی میتیازی دی آغا خلق دو خمینی میتیازی دی چه سوک صحابہ تا میں یار حق نوائی دا دو خمینی دی میتیازو شتر آرسید لگی پاکستان دا دا صحابہ کرام و اعلی شان او صفائی پدے ممتاز اللہ اتم دا ممتازو پدے آیات مبارکہ شہد اللہ انہو لا الہ الا ہو والملائکۃ واولو العلم قائما بالقسط پدے ممتازو دا توحید دا نہج دا بلزائی نشتا آل عمران کے دے
نهم دا سورہ آل عمران ممتازو پدے آیت مبارکہ زین للناس حب الشہوات چھ تزہید پی دنیا ورکو پس ذکر دا اشیاء سبع سرا دا نہج بالزائنشتا سورہ آل عمران ممتازو پدے باندے چھے اقرار دا انبیاءو پا نبوت دا سید الانبیاء باندے اقرار دا انبیاء کرام ویران کرکو پا نبوت دا سید الانبیاء باندے کسی کے پدے باندے سورت ممتازو او آغا آیات بیالتا چما سنگویلے ہو آغا آیات کا لیاو لسن آل عمران ممتازو پر رفع دا حسابان نے انی متوفی کا ورافعو کا الیہ ومطہرو کا دا نحج بلزائی نشتا ورافعو کا الیہ بر رفعو اللہ شتے ورافعو کا نشتا آل عمران ممتازو پر تفصیلی خباستنو او گندگو دا نسواراو باندے پینزلس پلیتی دا غی ذکر کولی دیار لسن سورہ آل عمران ممتازو دا امید توبے پا شرائطو باندے آسان توبے دا تابو واسلقو او دا مولا آدھا تمخ کے ذکر کرو چھو گورے تابو واسلہو وبینو دا نچے انکار حدیث تے برملا کڑے دے دے منکر حدیث تے ملگرو او دے دے صرف دا ہوئی چھے آو منگتی نا جدائیو زکا دے منکر حدیثو منگتا پتا نوا تا تا خپتا وا تام پالی پلامو آرامیوے تور سروے وائی بچے منکر حدیثو او اس دمون انکار حدیث نا توبہ کن علا بدی توبہ کر لی تا تمنگا آگا ٹیم برملاوے لو چدا منکر حدیث تے و طور سروے و تو خوشحالے دے پا دی نقلاسی او چه سوکم ور سر زیدی ور سر زمگی چاہتا ضرورت نشتا منگ نا پلاران پکار دی و نا مزامن پکار دی زمگی ایمان پکار دی سوار لسم ذکر دا بیماری دا یعقوب علیہ السلام پدے صورت ممتازو اللہ ما حرم اسرائیل علی نفسی پینزل لسم صورت ممتازو پدے آیات مبارکہ وما محمد الا رسول قد خلت من قبل الرسل صورت ممتازو پفضیلت دا مریم دا غیکم فضائل چه ذکر کول پناشنا انداز دا ببل صورت کی صورت ممتازو پا تقسیم دو قرآن آل عمران کے داو دا صورت ممتازو چه تقسیم دو قرآن کڑے دے محکمات متشابہاتو تا چه متشابہات او محکمات دی قرآن کے اتلسم دا صورت ممتازو پا تقسیم دا عبادو باندے راسخین او زائغین ہوتا راسخین ام ذکر کول زائغین ام ذکر کول چس راسخین دیا گئی قرآن و سنت کے پزل خبر نکے او سزائغین دی چھ دے استواء علی العرشنا مکان ثابت ہے او سزائغین دی چھے غید اللہ اول تشبیور کی نبیہ تعطیلو کی لکہ دنن زمانے بدتیان پا مردان کے دشخڑو پشان پیدا شوی دی چھے اسماء و صفاتوں کے گوتے ہوئی او تکفیر کئی دا شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ الان کے پلارانو یا غط شیخ الاسلام ویلی او اسم دا غطا لوی شان باندے اقرار کئی لیکن دیر اپا سے دلو تکفیر دے امام ابن تیمیہ و تکفیر دے ابن قیم کئی دا زائغین دی گلا اول مشبہہ گرزی نبیہ معطلہ گرزی اسوک دے استواء علی العرش بنوں باندے
مکانونه ثابتای دواړه گمراهان تلی دی خویدلی دی دا عقیده دا سلفنا نلسم قد کان لکم آیت فی فیتین التقطا پدے بعد سورت ممتازو شلم سورت ممتازو پدے چو یقتلون الذین یأمرون بالقسط من الناس ویقتلون الذین یأمرون بالقسط من الناس یوشتم سورت ممتازو پدے آیت مبارکہ قل اللہم مالک الملک توتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء سورت ممتازو پدے آیات قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ سورت ممتازو پدے آیات انی نظرت لک ما فی بطنی محررا فتقبل منی سورت ممتازو پدے آیات چوا انبتها نباتا حسنا وکفلها زکریہ وانبتها نباتا حسنا وکفلها زکریہ سورت ممتازو پا کرامت دا مریم باندے سورت ممتازو پا دعا دا زکریہ علیہ السلام پا دے الفاظو ہنالک دعا زکریہ ربا قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبا إنك سميع الدعاء سورة ممتازو پدے ويكلم الناس في المهد وكهلا ويكلم الناس في المهد وكهلا سورة ممتازو بطریقہ انتخاب دا پارا دا کفالت دا مریم اذ تلقون اقلامهم ایہم اذ یلقون اقلامهم ایہم یکفل مریم بطریقہ دا انتخاب دا پارا دا کفالت دا مریم پدے ممتازو سورت ممتازو پدے جو ومکروا ومکر اللہ واللہ خیر الماکرین سورت ممتازو پس صفائی دے ابراہیم علیہ السلام پا مقابلہ دو قول دے یہود و نصاراو کے پس صفائی دے ابراہیم علیہ السلام پا مقابلہ دو قول دے یہود و نصارا چی ما کان ابراہیم یہودیہ ولا نصرانیہ ولیکن کان حنیفا مسلما سورت ممتازو پا قول دا اہل کتابو چاگے وے لیس علینا بالامین سبیل چه دا میانو مال خوڑوی گناہ نشتا لکه داو سے چتینا پا قسمہ قسم دوکیو کرو لیس علینا خوری لگیا دی کنا مولیا دا دنیا لگیا دی چا پا دوکو خوڑا و چا پا تسکو خوڑا اس لگیا دی دست فکر نشو پا قسمہ قسم طریقو یو خوڑا او چه حیا پکینی بس دنیا او خوڑا خکولی خکولی شیرونه یو دای چه کم دنو دا سه با سره ڈنگ ڈونگی و سره جوڑ کردی دا لکه بے ڈنگ او ایڈر پر شاید ڈنگ ڈونگ و سره سره لکه اللہ چه او دا او خوڑا ٹولا کن چه چوغا واچای جوبا واچای او زان نسپینا مرغابتا جوڑا کی دنیا ٹولا دایو خوڑا کا سپینا مرغابتا کوزا کوزا کے گا دنیا خورا سورت ممتازو پدے ما کانا لبشر ان یؤتیہ اللہ الکتاب والحکم والنبوہ ثم یقول للناس کونوا عبادا لی سورت ممتازو پدے آیت ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ پدے سورت ممتازو پدے وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا سورت ممتازو پا اولس موانع دا حزیمت باندے
چولس موانع د عظمت او د شکت ذکر کېدل. سورت ممتازو په 14 عللو د هزیمت احد. سورت ممتازو په قول د اهل کتابو، قول قبیح د اهل کتابو چې ان الله فقیر ونحن اغنیا. سورت ممتازو په قول قبیح د اغی چې ان الله عهد الینا الا نؤمن لرسول. په قول قبیح د اغی چې ان الله عهد الینا الا نؤمن لرسول. سورت ممتازو پدے وَلَا تَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا. مولیان او پیران او مشرکان بدر پسې بدر د ډېرې وای دا با اوري ټول رس بدر پسې لګي. اوس تا ګورې نه پیر په کنزلو نستړ کی، مولا په کنزلو نستړ کی، موحدینو پسې کنزل کوي او موحدین بدنام کړي دي. وای دا کنزل کې یو کنزل مار دی، اعلان کې کنزل مار مشرک دی او بدعتي دی. کنزل مار چې دی نو ناکار پیر ناکار مولا دی. دا یې شوا ده ریکارډونه موجودی. ما یو مولا له چیلنج ورکړ نو هغه کنزل شروع وکړ. نو الکه کنزل څه لاګي میدان تراشه کنا نه نه میدان ته چل راځي. بس دا چې کمدنو غریبان لګي دا راځي کسي مشرک او بدعتي. دا غریب دغه شزونه کوي، کله یو ځای کې رنگو هاتو گرفتار، نو کله بل ځای رنگو هاتو گرفتار، کله دم کې راګي او کله چې کمدنو د دم بلاندې راګي الاخري. ایشی بیا کریو دا سورت ممتازو پدے چی اوکار دکڑنی او پاغی تعریفات و خواہشمندے نو عذاب بدر باندے رازی. نیک نے اوزن نیک عذاب بدر باندے رازی. دارنگی چکم دینو حق پرسنی دعوت حق پرستی کے، دارنگے کتمان حق کے او دعوت اظہار حق کے عذاب بدر باندھ نرازی. فلا تحسبنہم بمفازت من العذاب. سورت ممتازو پدے آیات چھے ایو الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون.